بعضكم من بعض دیکھ دیو بری خبر دفک یو سڑے بو ہوئی دا خلق رد دے چیاغی پا نصبون بانے فخر کئی او دا غی دو جنا دوین سی سر نکانا نفرت کشم وین سی سنگ پا نکا باندے وال اللہ فرمائی نفس انسانی که مشترک دیکنو پا جنس انسانی که دام انسان دے وغازاد خزم انسان دے کل کل بلکی دسی چیاغازاد خزم دون خیستم نہیں لکھ دا وین چی خیستم او دون سیات مندم نہیں لکھ وین چی سیات مندی کل دسیم کی کن نلائی بعضکم من بعض یو جنس دے نو تبکہ سوز دا غی که وصل کی گی نا او بیزے سوچو نا کی بیزے سوچو نا مکاو بس چی وصل نا کی گی داوال بعضکم بازی ستاسو من بعض دا جنس دا بازو ندی فنکعوهن نو نکاو کئی دا دیوینزو سرا بیدن آلہن پا اجازت دا دی دا مولا گانو دا چر چاپا ملکیت کی دا غی دا اجازت نا بعدو سرا گور دا غی کی گی شرطی ذکر کدی نکا دا وینزو دا به اله کیږي چې کله د دې مولا اجازت وکړي بیرنی علیهن اهل مراد دی اهل ولایت چې کوم د دې مولا دی د مالک دی اجازت نه بغیر نکاح به باطل او صلی الله فرمایي دی تم ګور مہر نو ورکه دی مہر نو کمی کنه ورې کده سیمه چې وینځه ده نو سکو مچ مار ورکو نا واتوهن ورکه دوی ته اجورهن د دې مہر نو بالمعروف د عرف مطابق وسوی کمی وینز سب نکاح کے محصنات چه زان بندون کی بھائی بند کڑے شی بھائی پنی کہا کے غیر مصافحات نہ بھائی بدکاری کون کے ولا متخذات اخدان او نہ بھائی نیون کی پٹو یارانو دوستانو دسی وینز چ محصنات بھائی وینز من بند کڑے شی بھائی پنی کہا کے شرعی نکاح بکئی پاک دامن بھائی غیر مصافحات نہ بھائی گور بدکاری کون کی زکات جاہلیت زمانے کی ودی وینز بدکاری نہ کون زاد خود کی غیرت اگے بد بدکاری نہ ډیر نفرت کو دا بد غیرت سبب ګڼل خودی وین زبا پخپل کورو باندې جنډی د بدکاری لګولې ولا عیذ بالله الله فرمای دې سی وین زنه ګوره چې بدکاری چې ستا په نکاح کې ځان بندای پر خپل ځان حفاظت کړ او پټ تعلقات بن ساتي د بل چا سره فاذا احسننا نکلا چی په نکاح کې راشي تاسو سره یعنی تاسو سره نکاح وکئ احسننا نکاح سره وکړی شي فإن أتينا نکاح اتلی وکړه بفاحشه په یو بدکار ای باندې او گواهان پتیر شو فعليهن نو په دې باندې سزا ده نصف ما على المحصنات نیم دا هغه چې په آزاد زنانه او د من العذاب د عذاب نه سمانه آزاد زنانه چې بې وادي سل کوړی والے کی کړ نو وینځه چې بدکاری وکړي دا 50 کوړې والے کې د دې مرتبه کومه ده نو سزا یې کومه ده ما علی المحصنات محصنات نه مراد دی المؤمنات الحرائر آزاد زنان اوس وی د نکاح د وینځو چې کوم ده دا دی هغه سړی وکړي چې بازار باندې د بدکارۍ نه یری کني نو خنه ده وره صبر چې وکړي دا به وره ځکه بعضې دا نقصانات به پکې معاشرتي لحاظ او بعضی کی دینی لی آسرم سن نقصانات دلتا اللہ فرمائی ذالکا دا نکاح دوین زوچ دالی من دا پار دا غچا دا خشی العنطا چی یریگی دا بدکارین من کمستا سنا عنط اصل کی عربی کی ویلے کی چی اڈو کے مات چی جوڑ شی و بیا مات چی و دیگر سخ مشاقت یو زل اڈو کے مات چی کن نا چی بیا جوڑ شی نزاغ درد خو ایزاله وجود دا په دویم ځل چې ما چې دا ډیر سخت درد کې ډیر سخت تکلیف دې دي نه الله فرمایي کو بزان د شي تکلیف نه یریږي معنا دا د پبدکارای کې واقع کېږي او عنتی او تولی ویل دې بدکارای ته دا تکلیف او تولی ویل کارډو کې چې دو ځل ما چې دا ځکه چې ته جهنم کې دی الله چې کنه په زنا باندې پبدکارای باندې ځکه او تعانت ویل کې یریږي بزان معنی د بدکارای نه دا سخت عذاب نه چې الله دې لبه درکې نو بس بیا صحیح دی وینځ سره نکاح وکړه د بدکارۍ نه بچ شي کنه ځکه وي دا حکم د نکاح د وینځ دا هغه چا د پاره دی چې یریږي د بدکارۍ نه من کوم ستاسو نه چې سین الله رب عذاب راکړي نو بس نکاح وکړي
وان تصبروا كصبر كوي خير لكم دا بغور استاسو دپاره صبر دل غوار دي والله الله چې غفور الرحيم بخنه كون کې رحم والا دي يريد الله ليبين لكم اوس دي دري ايتونه کې د ترغيب دي احکام او تعميل دپاره دري فوائد ذکر کړي يريد الله غواړي الله تعالی ليبين لكم چې وضاحت کی تاسو تر دي احکام یو فیدا خدا شو دویم دا وی هدیکم وخی الله تاسو ته سنن الذين طریقی دا کسانو من قبلکم چې تاسو نه مخ کیو دې سمانه دا ادي معنا علما لوسی وی دا روح المعانی کوي الله تاسو ته مخ کنو خلقو طریقی وخی معنا دا احکام په مخ کنو شریعتونو کې مو دا کم چې تاسو ته بیان شو نو دی وجنه مصلحتنا چې کوم په مخکنو شریعتونو کې واستاسو په شریعت کې وي ایا معنا دا نکاح چې کوم د وینځو سره ذکر شو یا د یتیمانو مبارک چې کوم احکام ذکر شو د صفه او مبارک د زنانو مبارک دا احکام بعینها په مخکنو شریعتونو کې وو الله را ته بیان کبا مخکنو شریعتونو کې دا ذکر او دریم دا وي توب علیکم چې الله مهرباني وکړي په تاسو باندې چ کتا سونه س تا کو تای شی به احکام کی الله ته توبه وباس او دا الله مهربانی ده چې احکام نازل کړی والله الله چې علیم حکیم په ذات حکمت او علا ده والله یرید لیکن ترغیب دې امتثال د احکامو ته په طریقه تقابل بین الاحکام الشرعیه وغیر الشرعیه احکام شرعیه ته ډیر کمال او دا الله مهربانی په ملایږي او غیر شرعی کارونه او شهوات دی باندې انسان د شریعت نه کوک شنو جانم تلل والله والله چې یرید غواړی یتوب علیکم چې پتا سو باندې مهربانی راو ګرځي الله د احکام نازل کړي پتا سو مهربانی وشي و یرید الذین غواړی هغه کسان یتبعون شهوات چې روان دي د زړه په مزو پسې انت میرو چې کاګه شیطان سو د الله د احکاماتونه انت میرو متعلق حذف دی منع حکم الله تعالی چې کاګه شیطان الله د حکم نامه ایلن عظیمه وكجدلوا اليسرى نقول ويريد الذين يتبعون غواړي هغه کسان چې روان دي شهوات په شهواتونو په شهوات پرست خلق سوق دي فاسقان فاجران يهود او نصارى او کفار او مشرکان او زناکار دا ډمټوب سامانونو والا دا فلمونو ډرامو والا دا ګنده خلق غواړي دا ټول دغه خلق دي کني يتبعون الشهوات په شهواتو پسې دي پرې دا مړه دا وي نور غلط غلط تعلقات قائمه نکاح باندې وې سکے په واده باندې سکے نو وی سره دا ګنده ګندلاري الله وی دا ګنده خلق غواړي دا چې پښاوتونو پس روان دي دا مردار خلق ان تميلو چې تاسو د الله د حکم نه کاږي کی مایلن عظیمه پک غولو لو یوبان نه معاشره دل تباکی دا د معاشري ناسور دي دا خلق دا ستاسو معاشره تباکی خپل معاشره پاک کړ د دې ګنده خلقو پروګرامونه مګورای د دې خلقو نه اثر ما خلای يريد الله ان يخفف عنكم ترغيب لديك من امتثال الاحكام قبل الطريقه بعد دلتا فرق ذكر كيف ما بين الاحكام الشرعيه وغير الشرعيه ما نظر الشرعيه احكام ديك التخفيف يا سانتياغو او غير شرعي طريقي ديك التكليف ام دي حرج ام دي شرم ام دي ذله ام دي وش يوصلني دي نكاي وقت باك تعلق لي شوكم في عيبنا يوم سي محبتي دو كورن وخط تعلق يوم سي احسانونك غم خادي او یو انسان راولګی دی وبدکارای تعلق قائم پټ پټکی کیبم شرمی کیبم کوسو په خبر شیم ذلت دی ټول بیزتی ده الله فرمایي یرید الله غواړی الله ان یخفف عنکم چا سانتیا راولی پتا سبحانه ذکر ته دا خیستا احکام را لګری دي تمام احکام شرعیو کې سانتیا ده وخلق الانسان او پیدا کړی شوی دا انسان ضعیفا کمزوره انسانو کمزوره دی نذدنه کوتای کی په احکامو کې ځکه الله رب العالمین دا خیستا احکام ورته نازل کړی دي چې ډیر تکلیف کی اپریشن یې کړی دی یا الله مکا فالج حمله ده یا بل څه خطرناک بیماری ده به په اړه وي او په اړه وسنګ په اشاره ومنځ کې وګوره د موز مافي نشته د موز پرې خاودل نشته چې وبنه وي تیمم به خمونځ وکړي تیمم ګور شریعت ویل خو مافی تا نه ویل ته بونځ مکاو
ځکه کوم سړی چې مونږ کې دا مسلمان دی او چې مونږ نه کې دا مسلمان نه دی. د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د کفر او د اسلام په مابین کې فرق په مانځ باندې دی. بس دا فرق دی په مابین د کفر او د اسلام د مونږه اهتمام دا ډیر ضروری دی. نو که په ولاړه دی نشو کولی په ناسته وی کې چې په ناسته نو په ملاسته وی کې پاړخ باندې خو پرې دی نه ما فینیشته د مانځ دی وجه نه د مونځ کفاره نشته غواړ په دې غواړ ټال باندې ونه ځانګي چې کوزه مړ شوم او مونځونه را نه پاتې کړم څو برا پسې یو خیرات کوي او فدیه د مونځ ورکي. فدیه د روژې شته د مونځ نشته. کوم مولیان چې مونځ قیاس کړی دی پر روژه باندې په دې باب کې او خیر دی مونځ هم فدیه ورکو قیاس به پر روژه باندې عبادت کې قیاسونه نه چلیږي وته د الله باندې. دا کومه ډرامې دي شروع کړو د مونځ ما فینیشته دی وجه نه تاسو به روسو سره توبه کړئ شي چې مونځ کوي هغه ته به مسلمان رور وي چې مونځ نه کوي زموږ اسلامي رور نه دی زموږ رور ولي په دغه بنیاد باندې نه ګور الله ته ولاړ دی. دا هغه عقل من خلق دی. عقل من دا دی چې الله عبادت کوي بیا عقل هغه دی چې الله عبادت نه کوي وقف دی دا لګیره د الله عذاب ته ځان ورمخامخ نظرنګه قیام انداز الله ذکر کې اسن کوي په ولاړ روان دي. الله یادې لګي سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله لا حول ولا قوه الا الله نور اسکار کې لګي وقعودنا پناس تبان دي وعلى جنوبهم وقبل الخنو باندې نمنځم ته مراد دي او عام اسکارم ته مراد دي ټول اوقات کې د الله ذکر کې دا عقل من دي. سلو رمضان دا وی تفکرون او دی فکر او سوچ کوي په خلق السماوات په پیدائش د اسمانونو کې او الارض د زمکه کې په کار د چې مؤمن په دې کې سوچ وکړي دا دومره لوی کائنات څه په الله پیدا کړی دا څه مقصد ده پاره د دین دلائل او حکمتونه رو بس چې دې کې سوچ وکړي نو د سوچ او فکر نتیجه ده ربنا دلته یقولون حذر دوی به وې ربنا ای زمون ربا دې پینځم صفات کدا دعا کړه اے زمون ربا ما خلقت هذا تا نه دې پیدا کړې دا نظام باطلا باطل یلا دا مخلوق چې دې هذا کی اشاره دې مخلوق ته دې نظام ته دا دې صحیح فکر نتیجه شو یلا دا کائنات تا ګور می فیدی نه پیدا کړې دا نظام ادا مخلوق سبحانك پاکی نتا لریا اللہ فقنا عذاب النار نمونگا بچ کل عذاب دورنا تارق سمعی بنو شرکانو کم زورونا پاکی اللہ نمونگ دورنا وسا ربنا انکا من تدخل النار فقد اخزیتا دویم دعا اس چکم دے دا دعا کئی چی یا اللہ دی جہنم نمزکا بچ کشدا بچ شرم دے ندا د فقنا عذاب النار د پاره په طریقه د علت د دایې ربنا یا زمون رب انک یقینا تچی من تدخل النار غسو چتی ور داخل کی ور د جهنم تا فقد اخزیته یقینا تا او شرولو الا د شرم دې شرم نه مګه بچ و ما للظالمین او نشته د پاره د ظالمان من انصار ایسو مددگار سو کی مدد نشی کولای چې د الله د عذاب نه اخلاص ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان دريم دعاء دا دعاء د مبارد ایمان بالرسول والقران يا الله من رسول باندې ستا په خو رسول او قران ایمان راوړې دا زمونږ ایمان زمونږ د بخښنې سبب وګرځا الله تعالی د خپل ایمان په وسیله کې پېښ کړي خپل اعمال ربنا ایزمن ربا اننا سمعنا يقينا من غوا اريد مناديا يو اواز كونكي من دي يو اواز كونكي اواز اريد منادي وي چي وهنكي چي اواز كي دا اواز سوك د دين مراد دي نبي صلى الله عليه وسلم او د دين مراد دي قران يا لمن قران اواز اريد استاد نبي اواز مو اريد دا اواز سو د سي شي اواز يك ينادي للايمان اواز كو د ایمان طرف تا دای ویلی چې ان امنو بربکم اے خلق راشی ایمان راوړی په خپل رب باندې فآمنا نن په ایمان راوړلو یلا موږ دغه आवाज قبولتي او کړو دا आवाज چې مو اورید موږ قبول کړو ایمان راوړو ستا رسول مو منلو ستا کتاب مو منلو ربنا یزم ربا فاغفر لنا پس بخنا وکم انت ذنوبنا زمن دو گناهونو
وكفر عنا او لرك زمنا سيئاتنا زمن بد حالتنا وغناونا سيئاتنا مراد دي سختي او غناونا تر اندرك وتوفنا او من وفاتك مع الابرار فما لغرت يا دنيكانك دنيكان ملغرينك يا الله ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة سلورم دعاء دوس ديتو لكي استحقاق الجنة بتوفيق الحسنات بعد الإيمان ما خلق إيمان خبرا من إيمان رولا بخن لا توقع قناونا معفك يا الله مرق على دنيكام سر الله ولا چرت بدبخت سمار قرين شفاس دمارنا وست جدي یا اللہ منگا چی کم دے جنت مستحق ہو گردا دا نیکو عمال توفیق را کہ چستار جنت مستحق ہو گردا اتا من سر دا رسولان پا جب وعدہ کردے دا چی سوک نیک عمال کے اگر جنت تزین یا اللہ دغا توفیق منگ لگا گا ربنا ایزم امربا و آتنا ممترا کما وعدتنا اگر چی من سر وعدہ کردے دا علا رسول کا استاد رسولان پا ذریعہ باندے تا چی من سر کم وعدہ استاد رسول الله صلی الله علیه و آله نکړی دا چې هغه نصرت به په دنیا په دنیا کې مددونه دي او دا غره په آخرت کې شفاعت دی به جنت ته داخله ول یلا دا غره راک ولا تخزنا هم مشر ما يوم القيامه قیامت پر ورځ باندې یلا هم مشر لندکوا انك يقين انت چې لا تخلف الميعاد تخلاف نکې د خپل وعدینا ډیر نشنا دواګانی دي ډیر خوږی دواګانی او د دین علماء معلومه کړی دي د دې دعاګانو کې سوچ وکړئ تاسو دلته بار بار کوم ټکی ذکر کیږي ربنا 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 بار بار ربنا سوره فاتحه په ابتدا کې تناوید رب العالمین دې ایتونه علماء دا معلومه کړی دي چې الله رب العالمین ته دې په دعا کې بار بار ویلې ربنا ربنا اے رب اے رب اے زمون رب ويوزني وتوى الله يدعى قبلي ذكر رسول الله فاستجاب له الله ما ولا دعاء قبله دين ولا مالمي شبه دعاء كذا ربنا ورب دير والبكار دي القران كتاب شو اكثر دعاء قاني هو تب كدير استعمال شيء رب رب زدني علما ده غرنجا ربنا ظلمنا انفسنا او ده شيء غني دعاء قال فاستجاب لهم اس دي خلق تزيره دی عقل مند ہوتا ندی په دعا قبولیت باندې غټه عقل مندی په دنیا کې دا د خام خيار ته چستا د الله سره تعلق یو غټه زاریګان یو شړاګان دی والله د دعاګان قبولې کی خلک کوئی جو خيار سره یاره دی په دنیا او ګټیو پیسې او ګټیو ډیر بنگلې جوړې کیو ډیر کارخانه ولګې مونږ یو غټه ډیر خيار نه دی ډیر خيار الله دې دو خياران چې دې زما سره خپل کنیکشن او تعلق مضبوط کړي ما تزاري غاني جڑا غاني فاستجاب لهم قبل والي وقلوا دي تربهم دبي رب دبي رب ولا قبل والي وقلوا رب ولا دعا غاني قبول يقلوا فسطري قبل دي طريقة أني لا أضيع يقنا قرز النزايكم عمل عامل عمل ذي وعمل كونك منكم استاسنا من ذكر كنارني أو أنثى وكزناني قرب في عبادت كدنارين أو زنانا فرق بينشتر که زنانه ډیر عبادت کوه هغه الله ته ډیر نږدې شي د نارینه یو نارینه به یو عبادت نه کوي زنانه ډیر عبادت کوي زنانه به الله ته ډیر نږدې شي الله ودا عملونه چې کوي کنه په باب د عمل کې نارینه او زنانه یو شی زه ول عمل نه ځای کوم که نارینه عمل کوي نه کوي که زنانه کوي د دې کې دا من ذکر او انثى دې ته لیکي بیان د عاملین او په دې کې تعبیر دی د بشارت بشارت د سره د استجابت چې الله ولا قبول والے کې د عمل او د دعاګانو کناري نه کې په زنانه کې الله عزوجل ته نو ګورم دا ناري نه دی یا زنانه او زی عمل ته ګور ولی ځکه بعضکم بعض استاسو من بعض د بعض د جنس نه دی یو شان انسانانه جنس خو یو فالذین هاجروا پینځه صفات ته اوس پینځه دلته ول ذکر کړي د اولو لالبا دا صفات چې کوم پینځه دي کنه دا دي لحصول الدرجات العلا
دوچتو درجو حاصل اول د پاره د سیبل فالذین ما وکسان هاجروا چه هجرت کړه د الله په لار کې دویم دا او خرجو دی وخت کله شي دی من دیار یې د خپل کورونو نه ګره هاجروا کې خوند د کورونو وخت کله داخلو کړه دی ولی جدا ذکر کړی شي او خرجو من دیار یې کورونو وخت کله شي دی کی اشاره دی تک چې د مجبورۍ د وجنه هجرت کړی دی کافر دی ته مجبور کړی چې کورونو نه ویست ظلمونه دومره ډیر وکړه کافر دی ته وخرجو دی ته عطف تفسیر ولې کیږي په ذکر د سبب د هجرت سره درېم دا د وو دوی کړولې شي دی فی سبیلی زما فلار کې ګور الله رب العالمین تر ډیره شفقت خبره کړي ځان ته نسبت کړي الله وی زما د پار ازما په لار کې دینه کړهونه ورکول شي دي ځکه بل دشمنی خو د کافر سره نشته د مسلمان خو دی مؤمن په خپل الله ایمان راوړي دا دینی منلې به دا به نشته کافر الله وی دا زما د پار په تا د تکلیفونه را زما د پار تکړه ورې شي دا نه چې مسلمان باندې کوم حال روان دي پرون په فلسطین کې تقریبا 67 کسانی شهیدان کړي 3000 کسان زخمیان د یهود وحشت او بربریت چې روان دي مسلمانان چې شمار دي یو نیم یورپ نه ورولې او دا یو موټی اسرائیل علاج نشي کولای جیګا نشنا خبرې دی ولنه چې صرف کچرته زیندا ټول مسلمانان ورشي په دغه طرف باندې خالی پوکی شروع کی پوکی پرې پوکو باندې د اسرائیل وزغل نور لا خبرې پرې بی غیرتی و بی حیثی دوم را دیر شوید چه هر سر ازان لزان لشوید چه ما تا خیری ویده پا غده و پا ما نده ورد اللہ ویده زما دا پار دیل دا تکلیفون ورکلیشو سما پلا رکی سلورم دادا و قاتلو بی جنگو نکلی دا اللہ پلا رکی دی سلورم سیپن زکا چه تا کافر تنگ کی ظلمون روانی قتال بنکی بی کافر دا خپل کفر د دې په لپاره جنګ کوي تر د خپل ځان د لپاره د خپل خطه د لپاره د خپل علاقې د لپاره او د مسلمانانو د دفاع لپاره جنګ نه کوي اسلام لپاره په دې کې بیا پنځم دا د وقتلو دی وجلې شي شهادتونه به ویره وي وقتلو دی وجلې شي د الله په لار کې الله فرمایي دا کارونه چې وکړه دا پنځه سی بار لا اكفرن عنهم خام خازب لريكم دينا سيئاتهم ذي بدي وغناونا ولا ادخلنهم غير التاكيد كلمه الله خام خاب داخله خام سكدا كارون دي چتو ولا ادخلنهم خام خاب ذي داخلهم جنات جنات تجري تبهي جبا من تحت الانهار ولا ندونوا بملوا داخل نيرنا ثوابا من عند الله ده بدل طرف الله لنا د الله طرف ندی ته بدله ورکول کیږي ثواب والله الاجر عنده حسن الثواب دا غسر وړي رخل بدله دا الله رب العالمین سره خيسته بدلي دي مزيدا لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد دي کې دفد وهم کوي او بندار په دنیا کې تزهید په دنیا نه بدید الله فرمایي دا کافران چې دوی خارونو کې ګډ وډ ګرځي دا ګوره تاسو په دوکه کې وانه چې ته له کله دې وړي مزید وګوره ټول وسایل دې بي سره دي الله دا اصلي ونی شي له ونو په شان ګرځي دا ګرځي لا يبرنک دوکه دینه کې تعالی را تقلب الذين دا ګډ وډ ګرځي دا کسانو کفرو چې کافران دي فی البلاد په دې خارونو کې او په دې ملکونو کې متاع قليل دا علت دې لپاره ده يغرنك دوکه کېږي او پزکه ما چې ګوره دا لږ شه دنیا دا بیا به جهنم ته ځي نه د مزي او کړي کو په عذاب اختش دا جندم د عذاب ده متاع دا اصل کې خبر دې د مبتدا محذوف لپاره معنا هذا التقلب متاع در بی لګړ ورګر زید الله او ایدر الله او ایدر پدی ملکونو کې دا یو متاع متاع قلیل مزید لګي غوندې دا لګي شان مزید ثم ماواهم بيد زید ورته د جهنم جهنم دې به بل توسي
وبئس المهاد او ډیر ناکار زه دې د ور تیار کړی شوی دې لپاره کار زه ولا تیار کړی شوی لكن الذين اتقوا بشارت دي متقين ذا الكافرون لپاره عذاب دي او جهنم دي خو متقين لپاره جناتون دي عمل مسقياده ده الله لكن الذين اتقوا لكن هم كسان جل الله نيري اتقوا يري كړي ده ربهم ده خپل ربنا زاني ده شرك نه او ده الله ده نافرماني نه ساتل لهم دوی لپاره جنات جنتون دي تجري چې بهيږي ومن تحتها الانهار لاندې د ونو مملو د هغې د نهرونه خالدین فيها همېشه به دي په هغې کې نزلا من عند الله مېلمستیا د الله د طرف نه تیاره مېلمستیا د الله طرف نه وګوره دا مېلمستیا داسې نه ده لکه د دنیا مېلمه چې درې ورځې مېلمي مېلمستیا حق سوره ده درې ورځې چې د هغې نه زیات شي یو سړی مېلمه دی درې ورځو نه زیات شوی به عام د کوربه په شان نظر هغه ته کېږي هغه له بې په تکلفات نه وي په طعامونو وغیره وکړي خو هلته دا کار نشته جنت کې همیشه مېلمه یې ته به همیشه مېلمه یې په خپله به ډوډۍ نه رالی په خپله به مېوې نه رالی په خپله به یو سي نه راغلي غیلمان دي او خادمان دي او به درته ګرځي هر څیز دلې هغوی او به ته ټول عمر مېلمه یې مانه دې ذکر دې کته چې مېلمه او بس اډر کوو بس سیزه زیریږي لګې کله به پړ کې تیریږي او زیریږي دا د الله مېلمستیا ده الله دې زموږ تاسو نصیب کړي و ما عند الله دې ما کې وي ابهام دې او دې کې کوم دې اشاره ده د دې مېلمستیا بیوالي دې ډېر عظیمه مېلمستیا ده دا نه ختمي و ما عند الله او غنیمتونه چې د الله سره دي خير للابرار دا خوري وروره دي په اړه د نیکانو بندګانو و ان من اهل الكتاب وس خاص بشاره توزیر ځکه مخکې وایي د اهل کتاب په دې بیان کې الله دې اهل کتاب کې بعضی خلک مشته دا وی او پنځه صفات ذکر کوي چې دا په اهل کتاب کې حق پرست علما و ان من اهل الكتاب يقنا بعضی د اهل کتابنا لمن خامخا وسوګ دي يؤمن بالله ایمان روڑی پا اللہ باندے يؤمن بالله منک ایمان صحابہ پشانت دی ایمان دا صحابہ شرک نکی دا اللہ سر تشبیح نورکی دا مخلوق دا غرنگ عقیدہ دا تثلیفی ندا کم چی دا نصورا و چی گنی درے آلیہ دی نا فاللہ ایمان دوی انداد وما و پاق کتاب ایمان دے ونزل علیکم چی نازل کرے شوی دے تاسو تا چی قرآن دے در انداد وما ونزل او پاغه کتابونه باندې چې نازل کړی شي الیهم دیتا چې تورات دی انجیل وغیرہ پاغه ایمان دی سلورم دا خاشعين لله دی عاجز کوم کې د الله د پاره الله تعجیز کې نو دی عاجز دی لا ست تلبیس هم نه کوي کتمان هم نه کوي حق نه پټي تحریف هم نه کوي الله نه یری پینځم دا لا یشترونا بنا اخلی بیاات الله پایتون د الله باندې ثمنن قلیلا قیمت لګو دنیا اپنا غورک نو اولائک دا کسان لهم دی پراجرهم اجر دبی دے عند ربهم پنیز در رب دبی ان اللہ یقنن اللہ سریع الحساب یا ایوہ الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون دا اوز دا آخری ہے چھے دا دی طول سورت دا پارا خلاصا دا یا ایوہ الذین آمنوا ایمان ولو اصبروا صبر کوئے اس بیرو کی اشاره ده د رسالت طرف ته ځکه صبر سره په انسان کې استقامت راځي او کله کواله راځي په سنت د نبی صلی الله علیه وسلم باندې وصابرو او وینا د صبر کوي او بلتا وصابرو د جهاد طرف ته اشاره ده او دې ته لیکي تخصیص بعد التعمیم معنا دا دی وبته تلقین د صبر کوي وصابی بل معنا دا دی وصابی معنا په مقابله د دشمن کې په صبر کولو کې غالب شي په دشمن باندې ځکه سنا سره صبر خو کافر هم کوي کنه نو تبه په صبر کې غالب شي ورابطو او تیاری کوي د جهاد لپاره ارابطو کې علما او انفاق هم داخل لږ د الله رب العالمین په دین باندې مال لګوي او دغه نن غرابې توکي مشهور معنا ده د مسلمانانو د سرحداتو حفاظت کوي
ځکه د مسلمانانو د ملکونو او د سرحداتو حفاظت دا ضروری دی، د کافرانو نه په مؤمنانو لازم دی. ورابطه، مرابطه دې ته لیکي چې د دشمن لپاره ته تیار ولاړ او هغه نه پرېږدي د مسلمانانو سرحد ته. واتقوا الله ويريد الله ان لعلكم تفلحون، دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده. سوره النساء دا مدني سوره ده. مخکې چې اصول الايمان غي بیان کړه، اوس دلته د دنیا د ژوندۍ لپاره اصول بیانای دي، د پاره چې د ژوندۍ په امن تیر شي. بل دا دلته به اصول بیانای دي مظالمونو د دفع لپاره، کم چې کمزورې مخلوق دي، زنانه دي، یتیمانان و غیره، دا غي حقوق یې ادا کړي. عورت بکی په طرق الجاهلیه باندې، جاهلیت چې کومه طریقې دي په غیره دونه دي. نو دې صورت کې بیان دي د قوانینو د امن او د دفع د ظلم. د مسلمانانو معاشره کې به امن څنګه راځي، ظلمونه څنګه ختميږي، په دې صورت کې پاغي باندې ډیر تاکید کړی دی. د انسانیت فائدہ پکې ده، ځکه یا ایها الناس ابتداء په یا ایها الناس باندې کړی دی. سمره چې مکلف انسانان دي، ټولو ته خطاب دي چې تاسو د الله رب العالمین د احکامو د غرنګ تابعداري وکړي. یا ایها الناس اتقوا ای خلقو یریږی ربکم د خپل ربنا الذی غذات دی خلقکم چې تاسو پیدا کړی ای من نفس واحده د یو نفسنا. ګوره دا یا ایها الناس سره خطاب ټول مکلف انسانانو ته وکړل، دا دلیل له بدیج د الفلام د استغراق د پاره دی. او بل د علت عامه تذکره ده چې هغه ته لیکي خلق، خلق د آدم علی السلام او د حوا علی السلام ذکر کړي دي. په دې خطاب کې مقصد څه دی؟ دې کې مقصد دی ترغیب الی تعمیل احکام هذه السوره، چې دې سوره د احکام تعمیل وکړي، عمل کې راواله. او دی که دعوه ده صورت هم ده بید قرآن کریم پا ترتیب که ده سر ندا سلورم صورت ده. او بیج کل قرآن میانز تاو رسیگی ده میانز نباد هم بید سلورم صورت ده، صورت الحج اغی کم یا ایوه الناس ویلی ده، اغم مصدر ده بده بانی یا ایوه الناس اتقو ربکم. خلط که وصل ویلی این زلزلت ساعت شیعن عظیم، دلت ده انسان ده پیدایش تذکیر کرده ده. يا ايها الناس اتقوا ربكم نفسي الذي خلقكم من نفس واحده. دا غرب نو ويرګي چې تاسو دې یو نفس نه پیدا کړی یې نال تبیا وی. دا غرب نو ويرګي چې ګوره زلزلہ د قیامت برا ولی دا کائنات به فنا کوي. دوانو کې تقوا ده، خودت مبدا د انسان، د انسان ابتدا او پیدایش. او ال تجکم دې معاد تذکرہ د انسان واپس را ژوندۍ کېدل، اول فنا کېدل او بیا دوباره را ژوندۍ کېدل، هلته قیامت تذکره د آخرت. دې کې اشاره څه ته شوه؟ اشاره به دې کې دی ته چې انسان په امورو د دنیا او د آخرت دواړو کې مکلف دی بالتقوا. دې دنیا کې هم تقوا اختیار کړه، نو بیا دا تقوا ستا ګوره قیامت پورز پکارېږي، چې سخت زلزله به یو ډېر هیبتناک حالات وي. التمام تعالی تقوا فی درک اے خلق اتقوا ربکم و یریگی دخل ربنا اتقوا ربکم. مراد تقوا نصدا تقوا ده فی الحقوق الانسانیه، ذکر دی صورت کی با دل رب العالمین حقوق مرضی خو انسانی حقوق ډیر په تفصیل ذکر کړی دی، به خاص کرده زنانه او حقوق، ذکر دا کمزور مخلوق نه چې ظلم سرونش. او دا ګوره دا صورت دی مسمى کړم دی په سورۃ النساء باندې د زنانو سورۃ. خلک اعتراض کوي کنه کافر یا ملحدین بی دینه خلک، یره په اسلام کې د زنانو حقوق نشته، موږ ته اسلام پیجن دلې نه دی،
ته قران ته کینه قران کې ثابت صورت د زنانو په نوم راغلې ده زنانو صورت او صورت الرجال کې نشته صورت النساء کې شته او بل ادا ده چې د دین غیر په نور مختلفو صورتونو کې د زنانو حقوق ذکر کړی دي تفصیلی تو دین خبر نه الله فرمایي او یې لګي د خپل رب نه د حقوق ادا کړي په دې صورت کې د خپل حقوق دي خپل رب نه وایي هرګي غلط دي خلقکم چې تاسو پیدا کړی یې من نفس واحده د یو نفس نه یو نفس نه پیدا کړی چې آدم علی السلام وخلق منها پیدا کړی و دغه نفس نه زوجها بیبی دا وي ګور دې کی اشاره دیتا د من نفس واحده کې الله تاسو یو نفس نه پیدا کړی یې مقصد دا دی چ کلم دا مور او پلار یو دی اصل کې دا ټول انسانیت د دقه مور پلار بچی دی نو یو بل باندې به ولی ظلمونه کوي بلکې راشه خپل غسیل رحمی قائم او ساتي وخلق منها او پیدا کړی و دغه نفس نه زوجها بیبی داغه دا آدم علی السلام نه الله رب العالمین داغه بیبی پیدا کړل او حدیث کې راځي دا د اغسی پختینه ولا پیدا کړل دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان المرأه خلقت من ضلع دا زنانه چې پختینه پیدا ده و ان اعوج شيء في الضلع اعلى او ډیره کګه پختي چې دا بر نه پختي ده عزت چې کوم نيز دی فان ذهبت تقيمه كسرت وإن استمتعت بها وفيها عوج كتبه چې زدا پختي سید کوم نو ماته به کې ماته ولې سره طلاق ورکې دی خزر او کتبه چې زتي فائدہ علم فائدہ به اخلي او کوګواله به کې ګور سو په سو استاد زین مطابق نه جوړیږي زنان خیر دی دی گزاره وسره کوا ذکر کوي پختي نه پیدا ده کړ وبث منهما خارقلي دي دوان ناري جالن كثيرا ناري نادر ونساء او زنانا ټول کائنات ته به بعد ناري نه او زنانه خارقلي دي دوان وتق الله الذي يويرج اذا الله نا غذاب دي وتق الله بير او مخوي لي تقو ربكم دا تاكيد د پاره دا تکرار وکړل ويرج اذا الله نا غذاب دي تسالو نبي چتا سو سوال کوي دا غنا والارحام او يريد خپل ولید پرې کولونه والارحام سمانه یعنی وتقو قطع الارحام دا معنا ويريد قطع الارحام اذا خپل ولید م پرې کوي او خپل ولي به ګوروي په اتباع باندې بنای په ابتداع باندې بنا خپل ولي قائمه کوي خپل سنت باندې کبدعات په کیو به ته بایکاټ کوي به خپل ولي پروا نه سات خپل دیو تا ته راځه سر وی ختمي کړی راځه ما سره چې کوم دی په دې هله اسقات کې کینا او دا می کړی او ورس می کړی او میلاد دی او فلانې نه شله شرکونه بدعات کې به پروا نه سات او نور خپل ولي قائم ساتي